فریاد وکړ ومظلومه دستور دي ماشي بدنيا جناسي باندي دي لوا يسنا اولاد عمر من تعجيل يوضل بيوم درود ختم محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قادر محترم جلال مشایخ کی جمع مختصر و کلمات مرحوم صالح صاحب پر عرض کون کی ظاہر دے دا موقع ہمیشہ دم جنازے کے جمع ہونو آغا چاہے لگ وقت پر متا دا آخرت والا سفر یاد شی اور دا مارک ٹولو نلوے حکمت امدہ دے سمونہ پکار دے آغا دنیا پویر نشی پہلے دے زندگی حقیقت سورا دے دا ماو تا دور استر زندگی زمور دا ڈیر بندوبستونا کو اہتمام کو سوچ کو فکر کو خواری کو کلت سنگ حالات تھی ویرے دے انسان پیداوی کی بیا مارگ پورے لوئے لوئے امیدونا لوئے پروگرامات پیدائشنا مارگ پورے دا انسان زندگی کے تھوڑا ڈیرے مرحلی او دا دی ٹول زندگی ذکر پروردگار عالم قرآن مجید کے دو جملوں کے کڑے درود یو محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قرآن معجزہ دے اور مجموعی طور پر نا دا قرآن ہر یو حرف معجزہ دے اور ہمیشہ دے پر ہے پچھرے صرف قرآن تا متوجہ شو نو دا زندگی کم مقصد دے غب حاصل ہوئی دا یو آیت دا کافی دے ہر یوشی دا پر منن جنازے تراغلیو بیگانا موزلے کے سب پروگرامات وہ جنازے تراغلو ہر چا بزلے کے وہ ارادہ ہوئی دا جنازہ ہوئی چوک پچی ترسی چوک پر رزق تلاش پا کئی چا بس مشکل ہوئی چا بس بیماری ہوئی چا بس غلط خبر ہوئی صرف دا یوے ریلے پروگرام انسان سے کلا ذہن کے جوڑے نو سورا یو لوئے دنیا ہے لوئے خبر ہے سب پروگرامات تی ذہن کے دا صرف یوے ریلے یوار دا ٹولا زندگی آخو دیر استر ہے وہ حقیقتی سے پروردگار عالم دے یہی دا انسان منہا خلقنکم کمال دے قرآن اللہ کو نے سارا انسان
सोच कई कुरान तनो बदन आसे लरदेगी इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना द मोमिन निशानी कुरान दा बयान करी है इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजलत कुलूबुहुम मोमिन सिर्फ आगा चौकते कला वो मख के दा अल्लाह जिक्र कीगी द वो जड़बन हज़ार और सकला दा कुरान आयतुना वो मख के तिलावत कीगी द वो ईमान नूर ज़ियातीगी मोमिन आगा है कुरान कमाल हुंदा है तो यही कुरान मिनहा खलकनकुम ऐ इंसान याद वसता खौर ना मजोड़ खड़े तो खौरे खौर ना मजोड़ खड़े और दम पवेर न कि बस खौर ना जोड़ शवे दा बदान दा खैस दा हुसन दा जवानी दा दौलत दा दुनिया वसाइल दा बची दा बंगले दा प्लटूना दा गाड़ी दा खौर ना मजोड़ के प्रेम नखले فيها نعيدكم يواوريز ببدا سراتي صوندي خبر وتبرته عارف سبب ختم مش خبره کا انسان ہوندی تو سوچ گئی انسان خورونه ما جوړ کړي او پر خله منه اند څه خپل مرضی ده اختیار د خپل دی عمل ته مرضی بھی سکے کا بس آزاد نہیں وفيها نعيدكم يواوريز بیا سراجی زهار سبب ختم وی اوندی خور وتبرته دا زندگی ته اور بیا پروردگار یې بیان نه پرېږدو دا خور د تراغلی بس ختم نشوه خبره امیر المؤمنین څنګه فرمایي ځکه چیرې مرګ عمده وی چې انسان قبر تراشي بس ختم شوه خبره مولای متقیان نه یې نو بیا خو مرګ زندگی نه ډېر ښه کچې خبره قبر باندې ختمېدونکې دی نو بیا خو مرګ زندگی نه ځکه ښه دی څومره انسان زنده دی کله بیمار دی کله صحتمند دی کله وږی دی کله تږی دی کله جګړه دی کله فساد دی کله پریشانی دی کله نوکاري نشته کله څه دی کله څه دی بس قبر ته خو انسان راغلی دی ټولو غمونو خلاص شي امیر المؤمنین نه فرمایي ځکه خبره همدا دی چې ختمېدونکې وي زه قبر ختمه خبره نو مرگ زندگی نه بهتر دی خو امیر المؤمنین دی د خبردار دا خبره یاد وساته ای بنده څنګه قرآن یې د قبر باندې ختمه نه دی ومنها نخرجکم تارة اخرى یوه ورځ به بیا داسې راشي څوندي خاورونه به بیا زندګان بیا به ما مخکې ودرېږي بیا به د هر یو عمل جواب راکوي دا پروردګار دا ټوله زندگی دا تی دنیا نه هغې دنیا پورې دا دوره طویله زندگی ما ورته ورپاره څومره سوچ کوو بندوبست کوو اهتمام کوو بس څه دي ای انسان خاورو نه جوړ یې خاورو ته ورسې یوه ورځ بیا داسې دی څه بیا به ما مخکې ودرېږې صرف ودرېږې به نه فینبئکم بما کنتم تعملون صرف پوښتنه به درنه نه کوم کوم څه عمل دې کړي دي دا به درته ښیم هغې دنیا کې که پټې دې کړي دي هغه هم به څرګند شي ټول بیوک شي دا قیصر عباس خو هغې دنیا کې ظاهر کې ښه سړی و خلکو نظر کې څه و څه و څه سید و عالم و ښه سړی و لمونځونه هم دې کولو خو دا خو ظاهر عمل و هغه کوم د ما والا پټې عمل دي ته دي کې پټ دي خو قیامت کې به څرګند وي بیا अब ټولو مخکې وي په دې مخکې دا هغه ورځ ما ورته باندې راشي پروردګار عالم هغې ورځې نه مخکې موږ ته د عمل خیر او د اطاعت توفیق عطا وکړي بس د سانو مرګ یقیني هر چا دپاره دی چوک هم نه دي بچ کوونکي اور حساب هم هر چا ورکوونکی دی قبر هم هر چا دپاره دی هغې دنیا کې بیا فرق نشته دا فرقونه ما ورته دې دنیا کې جوړ کړي دي هغې دنیا کې د یوې خبرې فرق دی درجه د یوې خبرې دی دې دنیا کې موږ کومې درجې جوړې کړي دا به ټولې ختمې شي ولې دا د موته کار دی دا د پروردګار کار نه دی عزت والا چوک دی کاټا سړی چوک دی لوی چوک دی د
مخبل خپل درجه جوړي هر چې خپل ذهن دی دې دنیا کې درجه ولا یو وسیله ده ان اکرمکم عند الله اتقاکم پروردگار عالم دی چې هغه دنیا کې عزت اخچا څنګه متقی انسان پروردگار عالم مطلو تا ایمان و تقوی عطا فرمائے بس دوستانو تو جملے مارس کے مرگ یقینی دے اور ہر چاہتا پڑا دے افسوس نہ مرگ نوی جھاڑا یا خفگان غم مرگ مانے نہ دے بلکہ دائی وہ فطری جذبہ دے پروردگار عالم تا عطا کریے سزا جدائی دے تو جدائی تکلیف انسان تا ملوی گی تا ہر یہ رشتے خپل مینا دے خپل تعلق تے اور خپل محبت تے دماؤ تا بسرشتی وی اور سب منوی السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین جمعتی من سرویو یا حسین جزاکم اللہ صرف دوی جملے میں آئیتون کی ذاکر کا بیان ہوگی دی پاکیزہ ذکر ثواب مرحوم تا عطاشی انشاءاللہ اما عرض کو جمعے رکھ رہا ہے اور دہار یہ رشتے یہ خپل تعلق تے اور پروردگار عالم مزلوں کے اغمینا محبت اچولی دی ټولو نه زیاته ګرانه رشته هغه د مور او پلار بچیو سره دی الله اکبر یا د چا بابا حسین وی لوی سکینه وی الله اکبر سید الشهداء فرمایي د ما باندې هغه کور او خلګي د کوم کې سکینه وی الله اکبر وړي شهادتګي سره غوازم د حسین مینا حسین د یې د ما خو سره مینا د کوم کې د ما وړا لور سکینه وی او عدالت سره حسین باندې سکینه نه کړه نه نه ته حسین باندې لور نه راکړه نه لور باندې بابا نه الله اکبر تلسم مزیدار دے دعا ماتی وارات ملمرہ مزیدار خیمون رواتلی یو خو آغا وقت و چکل زلجنات سوکا دوالات امارات ساکینا خیمون رواتا زلجنات سیمونو بانی لسونا چیخلو بابا زلجنات ای زلجنات ما بابا میدان تمام بیا ہے اللہ اکبر او عدلار یو دا مرحلہ وا تو حسین ورطا خوش ہوئے بڑا ساکینوی ہوئی کی کسی سے عدلارو یو ماتی زلجنات پسر ہوا تھا یا یو آغا وقت ہوا چکل خالی زلجنات واپس خیمو در اغلارو بڑا ساکینہ پا منڈے منڈے رہوا تھا زلجنات گردن نہیں ہوئی گا تا اگرلا وا زلجنات دما بابا سیوری کی گزر گئے خبره ور سره وړې سکینه کړې جنا خپل به باندې سره جواب ورکړي ورته یی وازل جنا ما ته د ما بابا دې څکړل ورته یی د حسین نور خپل به باندې سره یی زه نور نه هم خبر ول ما زین د کربلا پزمکه باندې الله اکبر حضرت جنا ما ته تورا ہویا اخر وخت کې او بي وڅخلې کته کې الله اکبر سیوري کې کوز کړی یا ګرمي کې کوز کل جنا خپل به باندې سره یی شهادت کې زه نور نه هم خبر کله تا بابا د مازین نه کوزیدو ماستر کې غړاولې د کربلا میدان کې یو پور کې ولا بیبي فریاد وکړه و مظلومه حسین حسین زرستور شاه سرجانه سکینه مختار پشاره و سرجانه د میر پر ټوشاری
دستور دي چاوي ماشي بدياكي جناسي باندي دي لوا يسنا سجنادا يا وسايا وكجيل ماي سريغر ميكي بوي برود راشازادا Sabki çarşiri khuda wana sani wahda salam ya khuda salam ya khuda zaruri salgik wana khuristagik حسين مسلوم خوروا حسين مسلوم خوروا جروك رزيدا ويا اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد إلهي بعظمة وحرمة محمد وآل محمد عليهم السلام بعظمة وحرمة جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والشهداء الله تیرا امت وش جڑا پر یاد وش ذکر وش منحفظ رائے کل منظور کے حضرت مجلس میں رحمتنا برکتنا نعمتنا ذل کے حضرتنا ټولو برابر دا وګر څولې کې چیتا چیتنا راغلي ریو قدم په بدلې کې حضرت حسنات عطا کې خپل غم او دردونه او مهلت نصیب کې الہی پروردگار کوم ذکر وش ماتام جڑا پر یاد وش دې سلام مرحوم تام درنه هدیه او پیشکشي وګر څولې کې مرحوم سره هم کرم نظر وکي د برزخ ټولنی سفر وتا آسان وګر څولې کې خبر د اهل بیت او نور سره منور وګرځولې کې شفاعت اهل بیت اطهار علیهم السلام ته نصیب کې پس مندګاو ته صبر جمیل نیت کې ډېر وخت پر غم او درد او مهلت نصیب کې فاتحه د مرحوم روح بسم الله Lagunas Station. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة
अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व बारिक अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वरहम मुहम्मदन व आलि मुहम्मद कअफ़ज़ल मा सल्लैत व बारकता व तरहम अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वसल्लि अला जमीइल अंबिया'i वल मुरसलीन वशुहदा'i वस्सिद्दीक़ीन व जमीइ इबादिल्लाहि स्सालिहीन। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात ताबिअ बैनना व बैनहुम बिल खैरात इन्नका मुजीबुद दअवात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा इन्न हाज़ा अब्दुक व इब्नु अब्दिक व इब्नु अमतिक नज़ल बिक व अन्त खैरु मंज़ूलिन बिक। अल्लाहुम्मा इन्ना ला नअलमु मिन्हु इल्ला खैरा व अन्त अअलमु बिही मिन्ना। अल्लाहुम्मा इन कान मुहसिनन फज़िद फी इहसानिहि व इन कान मुसीअन व मुज़निबन फतजावज़ अन्हु वग़फ़िर लहु। अल्लाहुम्मा अजअलहु इंदका फी आला इल्लिय्यीन वख्लुफ़ अला अहलिही फिल गाबिरीन वरहमहु व इयाना बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रहिमल्लाहु मन क़रअल फ़ातिहता मा सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। مسافری کی چوک مشا پسل کدل کی د وطن وای یا د وطن ارمان کوي یا بشیرنا موریادی یا بشیرنا موریادی کی یا بسپین گری بلار تا ډیر یا پلار تا ډیر لیدلی وینا ځایونه نشته چې ختن خوی نشته ځایونه شته چې ختن خوی نشته نو خالی تختونه مد ورور ژړوینا حمد اکبر و ژړول حسین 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 یو باران یو باران وراول حسین ژړول حسین حمد اکبر ژړول حسین حمد اکبر ژړول حسین حمد اکبر ژړول حسین حسین سراغ نو زوی تانی وتا زریه ویر کلو سینی وتا زوی جابین سوالی دل حسین ژړول حسین حمد اکبر ژړول حسین حمد اکبر ژړول حسین حمد اکبر
حالت نور شولو بر بابا پزړه کمزور شولو ورسره سم بیا څملاستل حسین جړا ول حسین دا کبر جړا ول حسین دا کبر جړا ول حسین دا کبر جړا ول حسین کله یې سار تک لخو تشي کله یې خیال عصمت خیمو تشي ای لیلا فریاد سواری دل حسین